ګران زده کوونکو سلام، ښه راغلاست. خو د دې کې چې روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ. زده کوونکو، که چیرې ستاسو په یاد وي، موږ په تېر لوست کې غذایي زنځیر او همدارنګه غذایي شبکه وپېژندله. دا چې غذایي زنځیر څه شي ته ویل کېږي، په یو ایکوسیستم کې څه رول لري او همدارنګه غذایي شبکه بیا څه شي ته ویل کېږي، د غذایي زنځیر او غذایي شبکې ترمنځ تفاوت یا توپیر څه شی دی، دغه موضوع په هکله موږ په تېر لوست کې ولوستل. نو که چیرې تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ چې د کومنټ په بخش کې له ما سره شریک کړئ. اوس راځو خپل نوی لوست پیلو. زموږ د نننی لوست عنوان دی د انرژي هرم او همدارنګه په طبیعت کې دورانونه. دا چې د انرژي هرم څه شی دی، د څه شي لپاره له دې څخه ګټه اخیستل کېږي، او همدارنګه په طبیعت کې د موادو دوران څه ډول سرته رسیږي، او کوم مواد په طبیعت کې دوران کوي، په نننی لوست کې به موږ د دې موضوع په هکله ولولو. وایو چې تولیدونکي یعنې نباتات چی شی دی؟ اوتوتروف دی، یعنې خپله د ضرورت وړ انرژي د لمر څخه ترلاسه کوي، او د همدغه د لمر انرژي په واسطه خواړه او اکسیجن منځته راوړي. هغه اندازه خواړه چې په نبات کې د زیایي ترکیب په واسطه رامنځته کېږي، موږ په تېرو لوستونو کې زیایي ترکیب مو لوستی دی. کوم اندازه مواد چې د زیایي ترکیب په واسطه په نبات کې رامنځته کېږي، نبات د همدغه موادو څخه د حجروي عملیو د ودې لپاره ترې ګټه اخلي. همدارنګه دغه اندازه انرژي چې نبات د زیایي ترکیب په واسطه رامنځته کړې ده، او یا هم ځان کې ذخیره کړې، د همدغه انرژي یوه اندازه یې د تودوخې په شکل د نبات څخه خارجیږي او یا هم ضایع کېږي. یعنی د انرژي هماغه مقدار چې ذخیره کړې، هماغه مقدار بیرته د همدغه نبات په بدن کې او یا هم په جوړښت کې نه پاتې کېږي، بلکې په مختلفو طریقو د همدغه انرژي مختلف اندازې د نبات له بدن څخه ضایع کیږي، چې همدغه لږه اندازه انرژي په نبات کې پاتې کیږي، او پاتې نور یې په مختلفو لارو څخه ضایع کیږي. چې کومه اندازه انرژي چې بیا په نبات کې پاتې شله، همدغه اندازه انرژي د لومړني مصرفونکي په واسطه بیا مصرفیږي، یعنی بیا لومړنی مصرفونکي د نبات څخه تغذیه کوي. کوم اندازه انرژي چې نبات د لمر څخه اخیسته ده، همغه اندازه انرژي بیرته لومړنی مصرفونکي د همدغه نبات څخه نشي اخیستلی، بلکې د دغه انرژي اندازه چې کیږي کمیږي. همدارنګه د لومړني مصرفونکو څخه چې بیا دویم مصرفونکي ګټه اخلي، د دغه انرژي اندازه کمیږي، د دې لپاره چې د لومړني مصرفونکي له بدن څخه هم همدغه انرژي په مختلفو طریقو سره کمیږي او یا هم د بدن څخه یې ضایع کیږي. نو موږ دا ویلی شو چې په خوراکي زنځیر کې، په هره خوراکي سطح کې چې موږ په تېر لوست کې ولوستل، خوراکي سطح ته ټراپیک لیول ویل کیږي. په هر ټراپیک لیول کې د ژوندي موجوداتو شمیر کمیږي، چې تاسو ته په تصویر کې ښودلی دی. تاسو په دې تصویر کې او یا هم په دې هرم کې ګورئ چې کومه اندازه واخه چې په دې کې موجود دی، همغه اندازه واخو څخه چې دغه سوي او یا هم خرګوش استفاده کوي، بیا بیرته د خرګوش اندازه کمیږي، کوم اندازې څخه چې مار استفاده کوي، او دریمنه مصرفونکي چې بیا د دویم مصرفونکي یعنی د مار څخه ګټه اخلي، د مار اندازه کمیږي. یعنی د همدغه هرم په واسطه موږ کولی شو په دې پوه شو چې کوم اندازه انرژي چې تولیدونکي ځان کې ذخیره کوي، هغې اندازه کمیږي چې چیته انتقال مومي، لومړنی مصرفونکي ته انتقال مومي. نو موږ دا ویلی شو چې په هر خوراکي سطح کې چې تولیدونکي په هغه کې انرژي ځان کې خپل په بدن کې ذخیره کوي، بیا لومړنی مصرفونکي چې د تولیدونکي څخه ګټه اخلي، بیا دویم مصرفونکي چې د لومړني مصرفونکي څخه ګټه اخلي، په ترتیب سره همدغه انرژي اندازه کمیږي. یعنی همغه لومړنی د انرژي اندازه په دې کې موجود نه وي، بلکې لیول په لیول د همدغه انرژي اندازه کمیږي.
انرژي هرم چیه ده؟ دیاگرام ده چه ده خوراکی زنزیر لگواله منتا خای دا چه پا داغ دیاگرام که ده انرژی اندازه سمر کمیگی دا چه تولیدون که پواسته چه کم انرژی زخیره شوی ده اندازه کمیگی لمرانی مصرفون که تابعه ده لمرانی مصرفون که ده انرژی اندازه کمیگی دویم مصرفون که تا هم داغ دیاگرام او هم یا هم داغ اندازه ده انرژی هرم پواسته خودل کیگی بل انوان ما په طبیعت کې دورانونه دي دا چې مواد څه ډول په طبیعت کې دوران مومي او یا هم جریان کوي په یو ایکوسیستم کې ژوندۍ او موجودات او چاپیریال ترمنځ مواد څه کوي دوران کوي او یا هم د حرکت په حالت کې دي چې کیمیاوي عناصر په دوامداره توګه په طبیعت کې جریان مومي یعنی د یو حالت څخه بل حالت ته انتقال مومي او ژوندۍ موجودات د همدغه کیمیاوی عناصر څخه په مختلف انواو ګټه اخلي همدارنګه همدغه کیمیاوي عناصر چې په چاپیریال کې موجود دي د خوراکي موادو په ډول د ژوندۍ موجود جسم ته داخليږي او بیرته د اضافي موادو په بڼه او یا هم د ژوندۍ موجوداتو د مړینې په واسطه بیرته چاپیریال ته انتقال مومي او د همدغه ژوندۍ موجود له جسم څخه خارجيږي نو تاسو ګورئ چې کیمیاوي عناصر د ژوندۍ موجود جسم ته داخليږي او بیرته په مختلفو طریقو باندې ژوندۍ موجود له جسم څخه خارجيږي چې همدا خپل چی ده د موادو دوران ده چې یو ښه نمونه یا هم یو ښه مثال یې زیایي ترکیب ده چې په زیایي ترکیب کې نبات د زیایي ترکیب عملیې په واسطه باندې د لمر رڼا جذبوي چې بیا بیرته د لومړني مصرفونکي په واسطه همدغه نبات څخه ګټه اخیستل کیږي او همدغه نبات د اضافي موادو په بڼه د لومړني مصرفونکي له بدن څخه خارجیږي او چاپیریال ته ځي او همغه مواد چې نبات ذخیره کړي دي خپل په بدن کې په مختلفو طریقو باندې بیرته چاپیریال ته انتقالیږي همدارنګه د چاپیریال په واسطه ایکوسیستم کې کوم مواد چې موجود دي د ایکوسیستم د ژوندیو اجزاو په وسیله د ژوندیو اجزاو بدن ته داخليږي چې بیا بیرته د ژوندیو اجزاو له جسم څخه په مختلفو طریقو باندې همدغه مواد بیرته چاپیریال ته انتقال مومي چې همدې ته څه ویل کیږي همدې ته د موادو دوران ویل کیږي چې مختلف مواد بیا څه کوي دوران کوي نو اوس کرا شو خپل لوست په خلاصه توګه ووایو نو وایو چې تولیدونکي یعنی نباتات خپل انرژي د لمر په واسطه ترلاسه کوي چې د همدغه ترلاسه شوې انرژي په واسطه خواړه او اکسیجن منځته راوړي همدارنګه هغه اندازه خواړه چې په نبات کې د زیایي ترکیب په واسطه باندې رامنځته شوي دي نبات د حجروي عملیو د ودې لپاره ترې ګټه اخلي هغه اندازه انرژي چې په نبات کې ذخیره شوې ده د تودوخې په وسیله او یا هم د تودوخې له لارې د ژوندۍ موجود له بدن څخه خارجيږي چې کله بیا لومړنی مصرفونکي د همدغه نبات څخه ګټه اخلي د همغه اندازه انرژي بیرته نشي کولای د نبات څخه یې ترلاسه کړي د دې لپاره چې د نبات له بدن څخه دا خارج شوی او یا هم ضایع شوی ده په ترتیب سره کومه اندازه انرژي چې په نبات کې ذخیره شوې ده لومړنی مصرفونکي د همغه انرژي کم اندازې څخه ګټه اخلي بیا چې کله دویم مصرفونکي د لومړني مصرفونکو څخه ګټه اخلي د دې اندازه کمیږي یعنی په ترتیب سره د انرژي همدغه اندازه په نبات کې بیا په لومړني مصرفونکي دویم مصرفونکي چې کیږي کمیږي نو ویلی شو چې په هر خوراکي سطح کې او یا هم په ټراپیک لیول کې د انرژي اندازه کمیږي د انرژي هرم یا دیاګرام دی چې د دې په واسطه د خوراکي زنځیر لګوالی ښودل کیږي بل انوان مو په طبیعت کې دورانونه دي ایکوسیستم کې ژوندۍ موجودات د چاپیریال څخه مواد اخلي او بیرته همدغه مواد په مختلفو طریقو باندې چاپیریال ته انتقالوي چې همدغه ته چی ویل کیږي د موادو دوران ویل کیږي کیمیاوي عناصر په دوامداره توګه په چاپیریال کې د دوران په حالت کې دي
کیمیاوی عناصر د خوراکي موادو په ډول د ژوندي موجود جسم ته داخليږي او بیرته د اضافي موادو په بڼه او یا هم د ژوندي موجود د مړینې په واسطه همدغه مواد بیرته چاپیریال ته انتقال مومي چې د همدغه موادو داخلیدل د ژوندي موجود بدن ته او بیرته خارجېدل یې د موادو د دوران په نوم یادیږي. دا هم زمان نننی لوست. په نننی لوست کې د انرژي هرم او پیژندل چې څه شی دی او همدارنګه په طبیعت کې دورانونه دي. دا چې مواد څه ډول په طبیعت کې دوران مومي، څه ډول د ژوندي موجود جسم ته داخليږي او بیرته د ژوندي موجود له جسم څخه خارجيږي او چاپیریال ته انتقال مومي. په نننی لوست کې موږ په دې موضوعاتو باندې پوښو. نو زمان لوست همدلته پای ته رسیږي. کچیر تاسو په نننی لوست کې کومه ستونزه درلود کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ. تر بیا چې زه راځم او د بیولوژي نوی لوست تاسو ته درکوم، په پاک الله مو